او جی وای ښکلی بې حساب دی سور لکه ګلاب دی مست دی مزیدار دی نو ستا پکې څه کار دی وای دی چې زندگی کوي خیر دی که مستی کوي شیخ باسویلی کوي و دا د دې اختیار دی ستا پکې څه کار دی مننه دی چې زندگی کوي خیر دی که مستی کوي شیخ باسویلی کوي و دا د دې اختیار دی ستا پکې څه کار دی غلط ګرځي که ښه ګرځي ښه به په چجه ګرځي خو تا سره به نه ګرځي مننه غلط ګرځي که ښه ګرځي ښه به په چجه ګرځي خو تا سره به نه ګرځي زما که تابعدار دی ستا پکې څه کار دی مننه وایي غلط ګرځي که ښه ګرځي ښه به په چجه ګرځي خو تا سره به نه ګرځي زما که تابعدار دی ستا پکې څه کار دی او تل یې په خندا ساته ګوره یو اشنا ساته خو زړه ورته صفا ساته یاسر د قربان یار دی ستا پکې څه کار دی مننه او دته د ډالۍ وي وایي څنګه چې مهې وي په اوبو مین داسې یم زه ستا په شونډو سرو مین چا وي چې په نازه دا ته بد ښکارې زه یم اشنا ستا په نخرو مین ته چې سترګو کې خبرې کړي کړم دې په دغه اشارو مین زلفې د ماران سترګې چې چل کوي تا کړم په سترګو خمارو مین و ستا د کلي خلک په ما ښه لګي زه یم ستا د کلي په دې سپو مین ته چې سترګو کې خبرې کړي کړم دې په دغه اشارو مین خلک ډېر صفت د تورو سترګو کړي زه قربان ملنګ یم په شنو مین ډېر ښه ملنګه ملکان ته راغلی څنګه څه محسوس یې علاقه څنګه ده تاسو سره به څوک څه محسوس کي ولې مسلمانه پرېږده دا خبرې مسلمانه خودکشۍ ته مې زړه کېږي یاسر ته دې دا بیا ډالۍ وي ارشاد خفه کېږي خو به نه پسې شي په دې غزل نه وایه تا ته یې ډالۍ کوم نو تا ته به نن ستا خبرې وکړمه لږې به صفا خبرې وکړمه زړه شوه د مجنون او د لیلا کیسه نن به زه زما خبرې وکړمه دلته په اعتبار کې خلک خپې وخي څنګه ده چې دا خبرې وکړمه زړه مې دې خبرو نه تور شوی دی زه څنګه د دنیا خبرې وکړمه دلته قوم د لوط را رسېدلی دی خلک شول تباه خبرې وکړمه او په زړه باندې قربان هر څه لیکلي دي په خوله څنګه اشنا خبرې وکړمه او که نه بچې ورګه یو بل درته یم ښه وایي چې ژوند لکه د نر کوه باز غوندې نظر کوه ته خو بلاګې ګورې لار پورته په غر کوه یره د چا مه کوه غم د دنیا مه کوه زه چې در سره یم نو د هیڅ چا پروا مه کوه ستا په انتظار یمه شابه زر کوه ژوند لکه د نر کوه وای ګوره حسندارې ته رنګ نه مزیدارې ته ما سره یاري نه کړي ګوره جوړ تیارې ته دور د ښکلو دی ګزار نیخ په زیګر کوه خو ژوند لکه د نر کوه صحیح دی که نه بیا وایي ګوره ښه مستی کوه کار محبتي کوه اس کې سترګې ګرځه ته څه چې کړې صحیح کوه روب لکه زمري غوندې شور لکه تندر کوه ژوند لکه د نر کوه نور درته کتی نشم زړه نه دې ویستی نشم ښه را باندې پوهی زر که لیونی نشم زړه دې د قربان ملنګ زر پې اثر کوه ژوند لکه د نر کوه جی بس قربانه ډېره مننه بس چې ته خوشحاله یې مړه مونږ خو موج ډېر ولګولو پوه شوې کومه او که نه رښتیا مینوالو دا که د کټ که که نه ما ته به ښکاري خیر دی ما ته به راځي کټکې به نه ګورې داسې کار به وکړئ مینوالو چې زما د ټیک ټاک آی ډي ما جوړه کړې ده قربان ملنګ 02 بس دا راله فالو کوي په ټیک ټاک کې ده قربان ملنګ 02 واو لکه زما خپل آی ډي چې کومه ده قربان ملنګ نوم باندې ده چې هغې ته څنګه راننوځئ کې به ما لینک ورکړی وي بس هغه لینک به چې کوم دی تاسو
فالو کوي که نه چې فالو کوي بس هغه ایډۍ ته به ګورې دا کار وکړه مسلمانه یو سړي داسې رنځور کم مسلمانه خودکشۍ ته مې زړه کېږي دي د ښکلا نه ورکوي په وفا سر او دا ښکلي ښکلي د پېښوره ډک دي د ښکلا نه ورکوي په وفا سر او دا ښکلي ښکلي د پېښور نو یو ځلې خو وګوره ښایست د هشنغر دا ښکلي ښکلي د پېښور وایي چاته چې ورواړوي نظر زړه یې کړي په یو نګاه بهر وکړي څه جادو او څه منتر سم د لیونی کې مازدیګر منځ کې یو ولاړ وي تې چاپېره وي لښکر او دا ښکلي ښکلي د پېښوره مننه وایي هسې یې کتو کې دی اثر یاسره هسې یې کتو کې دی اثر نور ته هم پړکېږي لکه نور نه بشي هیڅ چرې مرور بس ته یې سلام کوه سحر او زړه به درنه یوسي ته به نشې تې خبر دا ښکلي ښکلي د پېښور وایي مه وخه پښتون سره ټکر واړه پښتانه دي زورور وایم قربان ورته بهتر کوي چې الهي مینه اکثر وایي کرنډ به درله درکي ته به نشې تې خبر او دا ښکلي ښکلي د پېښوره غریبي وخوړه او څوک غریبۍ وخوړو څوک تورو سترګو مړه کړ څوک شینوګۍ وخوړو مننه چا غریبي وخوړه څوک غریبۍ وخوړو څوک تورو سترګو مړه کړ څوک شینوګۍ وخوړو د دنیا غم چې کوي دې دنیاګۍ وخوړو هاغه ماشوم زړګی ما نه دوبۍ وخوړو غریب غریبو خلکه خو خان خانۍ وخوړو دغه یو ځانو زما چې ملنګۍ وخوړو څوک پېښورو خوړل څوک کابلۍ وخوړو دا اوسنی نسل ټوله شیکۍ وخوړو دلته یو ځوانو خلکه خپلې ځوانۍ وخوړو دلته یو ځوانو خلکه خپلې ځوانۍ وخوړو هر وخت حیرانه به و دې حیرانۍ وخوړو د هغو یاري مه کوه هغه هغۍ وخوړو دلته یو یارو زما دی رانه دی وخوړو قربان ملنګ خو ستا بې وفایۍ وخوړو چا غریبي وخوړه او څوک غریبۍ وخوړو مننه پیسې راکوي د یو غزل به چې کم دی نو زر روپۍ راکوي او که نه راضي دي پکې که نه ولې صنمه ته زما د زړه درمان نه شوي ولی صنمه ته زما د زړه درمان نشوي ما خو جانان درته ویل خو ته جانان نشوي ما خو هر حسن ستا ښایست سره عاجزه ګڼه یار لال نشوي جوهر نشوي ته مرجان نشوي کله به خاندې کله جاړه دا د عشق قانون دی چرته خندا او په ژړا په حال د ځان نشوي زه دې په عشق کې شوم ملنګ او ډېر بې حاله ګرځم یاره تړۍ زما د دې سرې ګریوان نه شوي یاره خبر د عاشقۍ د پاک مذهبه نه وي ځکه د عشق په لار زما سره روان نه شوي قربان ملنګ در باندې ځان په حقیقت قربان کو قربان شو خو ته ولې پې قربان نه شوې قربان شو خو ته ولې پې قربان نه شوې